چدامن پسرلی غیک تراشی چدامن پسرلی غیک تراشی گلورینا چ درشی بیا به درشم او مې غواړه د درتللو جوګان نه یم مې غواړه د درتللو جوګان نه یم مړه ژړه مې چې پسړه شي بیا به درشم سلامونه منوالو رحیم سجاد یم زلیبیات سره په دې کابلو مزګر پروګرام کې حاضر یم قدرمنو امید لرم چې خبر او خیریت سره به ژوند به مخ تیریږي یزالی بیا ناستیم د شیراز ارمان رور سره چې د تاریخ محتاج نه ده در آدم خیل سره تعلق ساتي ځوان شاعر ډیر خلیق کوي راغلم د بستی خیل د کوتل چې کوم الله ټریلا د بغره باندې ناستیم په سر باندې او اومې وخته چې د شیراز ارمان نه د کتون کلم سفر الله وطنوالو سره کاټ کم نو ټیم به منځ ځای کوم شیراز ارمان سره ناست هغه سره به خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام شیراز ارمان رورا پروګرام کې د ته هرکلی یم دا راته وایه چې ژوند دې څرنګه تیریږي الحمدلله ډېر په مزو سره تیریږي شیراز ارمان رورا تاسو خو مخکې د موسره ډېر پروګرامونه ریکارډ کړي دي خو دا راته وایه چې د کتونکو دا پښتنه کوي چې تاسو په ژوند کې په غزل ډېر کار کړی په نظم مو کړی په نثر مو کړی نو دا د کتونکو له وضع حق کار خو مې چې کوم نه ډېر په غزل باندې کړی ده د کوم بیا نظمون لیکلای دا او چربې تمیم لیکلای دا چې کوم د تاسو اوس موجوده ژوند د تاسو کوم تعلیم دا تعلیم تاسو کوم زله ورا سوال او په کوم ځای روان یو تعلیم اف ام جوړی د ول سم کیم د کوم ځنا زدا کړه کوم ګورنمنت ډیګری کالج در ادم خیل ډیر مننه قدرمنو د شیراز ارمان نه به سوور هم شیراز ارمان رو دار ته وای چې نن به په مو باندې د ناستو برګر باندې د کتونکو باندې سب پر زو کوي ډیر مننه چې تاسو مو بیا مو مکار وکړل او بیا مو راغلو ستړي مو وکړل نو غزل ته یم او د غزل نه مخکې وای تا کتا وایم دوه شعر چې دومره مې وکړو چې پسترګو کې مې پوهه کړل دومره مې وکړو چې پسترګو کې مې پوهه کړل د زړه خبره مې د شونډو په سر نه کېدله دومره مې وکړو چې پسترګو کې مې پوهه کړل د زړه خبره مې د شونډو په سر نه کېدله او د زړګي زور غواړي زما د وسو نه شوله د زړګي زور غواړي زما د وسو نه شوله او د عشق سندره مې د شونډو په سر نه کېدله ډېر ښه ډېر مننه دې بس غزل لا چې راته چې سوای د زړه د نن آه کوم راته چې سوای د زړه د نن آه کوم حسه په خوله وایم چې خوند کوي او واه کوم ډېر ښه مننه راته چې سوای د زړه د نن آه کوم او حسه په خوله وایم چې خوند کوي او واه کوم ما ته هم ګران وای او زه هم ورته ګران وایم ما ته هم ګران وای او زه هم ورته ګران وایم مینه هم داسې وی مولا کزه ګنا کوم ډېر ښه مننه او نور راته هیڅ مو وایه ودرګه وګوره راته نور راته هیڅ مو وایه ودرګه وګوره راته زه دې د زړه په سترګو هم د مخ نگاه کوم او تاسو خبرې چې تاوده او کسړه خورم خو تاسو خبرې چې تاوده او کسړه خورم خو مړه بختون يم عادتونه د بادشاه کوم ډیر ښه شعر دا دې زلي بیا وړ ډیر ښه مننه تاسو خبرې چې تاوده او کسړه خورم خو مړه بختون يم عادتونه د بادشاه کوم او شیراز ارمان د پټي په سیل بدواړه زنن شیراز ارمان د پټي په سیل بدواړه زنن تب په پپولا راته کینی زګیا کوم ډیر خره مکتب یو وای مننه شیراز ارمان د پټي په سیل بدواړه زنن شیراز ارمان د پټي په سیل بدواړه زنن او تب په پپولا راته کینی زګیا کوم ډیر بل غزل لا چی یو لمبوا تر ندواړو زنو ورخسته یا ولم بوا تر ندواړو زونو غو رخصته او هغه زما ما دا هغه په سر پی غو رخصته ډیر خدا مننه یا ولم بوا تر ندواړو زونو غو رخصته او هغه زما ما دا هغه په سر پی غو رخصته او د یارې لاس را لرا کړو خو مسکه غو نشوا رحم سجاد صاحب د یارې لاس را لرا کړو خو مسکه غو نشوا وای چې ما تر پر رضا او که په زور رخصته ډیر خدا ډیر خدا مننه او جانانا ترس می پزوانه یو کړه په ما مکوا جانانا ترس می پزوانه یو کړه په ما مکوا د بریت په شم می زوانه سخ کله تور خسته او د ګدر خوا کې یو جونګړه د اوسی کې پکې د ګدر خوا کې یو جونګړه دا اوسی کې پکې او
زتر دیدن غواړم هغه لمانه پور اخستې او پکملار باندې چتلې وا په بیا رانغلا پکملار باندې چتلې وا په بیا رانغلا ستړې نظر شیراز ارمان په غلو رخصت ډېر خله مکتب یې اوه مننه پکملار باندې چتلې وا په بیا رانغلا پکملار باندې چتلې وا په بیا رانغلا ستړې نظر شیراز ارمان په غلو رخصت ډېر خ ډېر مننه شیراز ارمان صاحب چې تو مله وخت راکړه او د پروګرام کې غزلې مور سره ریکارډ کړلې قدرمنو تاسو دا پروګرام د یوټیوب په پاڼه باندې هم کتلی شو د فاټا ټوډے په نامې باندې او کوشش په مداوی چې کوم د مو په سیمه کې ځوان شاعران دي چې هغه د کیمرې نه پټ دي خلکو نه پټ دي موږ کوشش دا چې هغه سرګند کړو چې ډېر خلک کوي خو چاله پاتې نشته ډېره مننه د پروګرام اختتام باندې سلطان باشخیل افریدی صاحب په دې شعر باندې وکم چې سلطان باشخیل افریدی صاحب یې چې وعده مې دراتلو ترېنه غوښته نو دا یې وې وعده مې دراتلو ترېنه غوښته نو دا یې وې نو څنګه به درځم ستاسو درده کاڼي کاڼي په لویه لمه سپارم خپل ورور ایم سجاد او د ناستو ملګرو له بشریکه ویلکو اجازات السلام علیکم ورحمۃ اللہ Love.